درانو لیدونکو د هیلې او بدلون په نوم د ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله عبدالله په واشنگټن کې خپل لس ورځنی سفر پای ته رسوي او په دې جریان کې په مختلفو نهادونو کې ویناوې درلودې. تر څنګ یې د کانګرس او د جمهور رئیس اوباما د ادارې د ځینو مشرانو سره لیدنه هم درلوده. نن موږ سره په سټوډیو کې دی او د افغانستان د حالاتو په اړوند به له موږ سره خبرې وکړي. ډاکټر صاحب عبدالله ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. مننه، سلامت اوسئ. پوښتنې ډېرې لرم او هیله ده چې مشخص جواب راکړئ. تاسو دلته په واشنگټن کې مختلفې ویناوو په ترڅ کې چې درلودلې د طالبانو سره د کابل د مذاکرو او خصوصا د پخلاینې په هکله ډېرې خبرې درلودلې، بیا تر څنګ هم د جمهور رئیس کرزي روانه تګلاره رد کړله، ویلی شئ چې تاسو په خپله د ملي پخلاینې دپاره څه پیشنهاد کوئ او یا د دغې د سولې د تامین دپاره داسې مشخص څه دریز لرئ؟ د افغانستان خلک د سولې طرفدار خلک دي او عادلانه سولې غواړي. دا نه غواړي چې افغانستان بېرته مخکنی حالت ته لاړ شي چې افغانستان د تروریزم بین المللي تروریزم مرکز وګرځېدل او د افغانستان خلکو ټول حقوق پامال شوي وو. متاسفانه افغانستان حکومت سره داسې یو کړنلاره نشته په دغه هکله. طالبان چې خلک وژني هغوی ته غرونه وایي او د دشمن او دوست سرحد اوس د افغانستان د خلکو د حکومت لخوا ورک شوي دي. چې دا سرحد کوم دي؟ د افغانستان خلک د سولې طرفداران دي. باید شرایط د سولې بازی چې په کوم شرایط او نتیجه د سولې د افغانستان خلکو ته څه دي. متاسفانه د دغه علت په خاطر چې دغه حکومت سره خلک ملاتړ نه کوي د دغه حکومت څخه او اعتماد نه لري دغه نظام باندې، دغه حکومت او دولت باندې، د افغانستان خلک اوس په داسې یو بې تفاوت حالت او په نارضایتۍ وخت تېروي. تاسو څه پیشنهاد کوئ همدې کار ته؟ باید چې شرایط د سولې بازي چې طالبان په کوم شرایط سولې پروسې ته داخل کیږي، هغوی باید چې ترورستانو سره خپل ارتباط قطع کړي، د خشونت څخه کار وانخلي او په سوله ییز ژوند کې داخل شي او باید چې په دغه کار کې ضمانتونه موجود وي. په هغه وخت باید شرایط مساعد شي دغسې طالبانو سره. ضمانتونه نه وبخې، چانه ضمانت چانه؟ د خلکو لخوا. د خلکو لخوا باید چې ضمانت یو طالب چې دی که د افغانستان دی او په یو قریه په یو کلي کې ژوند کوي، دغه کلي خلک باید دغه ضمانت ورکړي حکومت ته او دغه سړی ضمانت وکړي او بیا وروسته هر کسان چې تر آخره د هغوی قصد دادي چې دا نظام ورنګوي او افغانستان مخکني حالت ته بوزي، دغه کسان به پاتې شي. بیا دوی به په یو اقلیت پاتې کیږي. په اوسنی حالت کې د دغه حکومت سره د خلکو د عدم ملاتړ په خاطر ورځ په ورځ طالبان تقویه کیږي. صحیح. راځو یو بل مهم انکشاف به ورته ویم چې د جمهور رئیس کرزی غواړي چې په افغانستان د افغانستان او د امریکا ترمنځ د اوږدمهاله ستراتیژیکو اړیکو په هدف باندې یوه لویه جرګه راوغواړي او دا جرګه به وغواړي چې معلومه نه ده څه وخت، خو تاسو په خپله دغه حرکت یا دا ابتکار څنګه یې ارزوئ او په دې ملي ویم یا په دغه پروسه کې تاسو په خپله به څه ونډه ولرئ؟ د لویې جرګې غوښتل د اساسي قانون په اساس اوس ممکن نه دي، ځکه چې موږ منتخب ولسوالي شوراګانې نه لرو او بیا امکان نه لري چې موږ وکولی شو چې د اساسي قانون په اساس هغه تعریف چې اساسي قانون د افغانستان د لویې جرګې پاکله کړی ده په هغه اساس لویه جرګه راوغواړو. ښه به دایي چې په دغه هکله چې یو ملي مسله ده د افغانستان پارلمان ولسي جرګه مشران جرګه او دوی سره باید چې هغه وشي مشوره وشي او د دوی نه فیصله واخیستل شي، ځکه چې په لویه جرګه کې په هغه عنعنوي لویه جرګه کې چې د نولسمو پیلۍ او شلمې پیلۍ یو عنعنه وو، په هغه کې بیا مشکلات به ډېر وي. هغه د ولس مشر لاس به خلاص شي چې هر سړی د افغانستان د خلکو د نماینده په نامه راوغواړي او هر فیصله ځینې واخلي. دا به د خلکو نمایندګي ونه کړي او د خلکو ملاتړ هم دغسې یو فیصله ونه لري. راځئ خیر، تاسې پخپله مشخص کړئ، تاسو پخپله د امریکا سره د دوامدار ستراتیژیکو اړیکو د څه ډول یو توافق یا د تړون پلوي کوي؟ او دویم دا چې د 2014 نه وروسته د امریکایانو دپاره یا د امریکا دپاره د دایمي اډو دپاره څه په پام کې لري؟ باید وسي که نه؟ د امریکا حکومت د دایمي هدې په هکله د افغانستان څخه کوم پوښتنه نه ده کړې.
دا ماته بالکل واضح او په پوره ډول معلومه خبره ده. او دلته یو فیصله هم نشته چې دوی به وغواړي چې لغه نه وروسته هلته دایمي هدی ولري. د اوږدمهالي رابط تاسو چې دا کابل غواړي؟ دا د یو امریکایي سناتور لخوا مطرح شوی و دا قصه مطبوعات کې هم راوتلی دي. او د افغانستان حکومت پکې ډېر دغه شو ډېر شوقي شو د دغه قار په اخله. او حامد کرزی محترم حامد کرزی دغه مسله مطرح کړ او اوس ورباندې خبري کوي. او د امریکایي حکومت سره دا فیصله نشته. ما د امریکایي چارواکو سره په خبرې کې هیڅ یو علامه چې دوی دغه فیصلې ته رسیدلي چې دوی غواړي چې دا کار وکړي. او ما هغه وخت چې دا مسله مطرح شو ما هم مطرح وکړ چې که دغه مسله افغانستان حکومت سره مطرح شي هغه څوک دي څوک یې مطرح کړی دي په کوم بنا په کوم اساس او په کوم طرح. د اوږدمهال رابطې په هکله افغانستان د نړیوال سره د اوږدمهال رابطې ته ضرورت لري. په هغه کې باید چې د افغانستان د خلکو منافع په نظر کې ونیول شي او د همکاري یو پوره اصولي اساس او بنا باندې خبرې وشي. یو وروستۍ پوښتنې ډېر لرم خو د وروستۍ پوښتنې ته راځم چې پاکستان په دې پوره قوت سره کابل کې د سولې د تامین دپاره داسې قوي ژمنه وکړله چې د سولې د دې مشترک کمیسون دپاره به پخپله صدراعظم ریاست کوي دا خوانه. او دې خوانه هم پکې همداسې مشران پکې شامل دي او هغوی پکې دوه پوځي جنرالان ډېر عالي رتبه شامل کړل. تاسو څه غواړئ چې پاکستان په دې اړوند باندې غواړي چې مستقیما د استاد رباني په ځای باندې راسن د جمهور رئیس سره په خبرو کې شامل شي د دې پروسې کې که څنګه؟ په جزئیات د خبرې چې شوې دي هلته په کابل کې زه پوره معلومات نه لرم. خودم را پیگم چې هغه کار چې پاکستانی کولی شي هغه دا دی چې د پاکستان دننه او د پاکستان په خاوره کې د تروریستي مرکزونه بندول دي. په هغه کې پاکستان هیڅ قدم هیڅ یو کوم عملي اقدام نه ده کړی او دا اساسي قدم بنل کیږي د سولې د راوستلې دپاره. او دغه بله مسله یې چې د خبرې اترې دي کمیسیونونه دي دا یو ظاهري مسله ده. یو بل هدف هم پاکستان لري چې نړیوال ته غواړي چې وښیي چې خصوصا د امریکای متحده ایالات ته چې دا قضیه د افغانستان ما په لاس کې ورکړي لکه پخواني حالت غوندې د مجاهدینو وخت غوندې او موږ کولای شو چې د حل لارې ورته پیدا کړو. د یو خانه هلته خبرې کیږي د بلې خانه ځانمرګي راځي په کابل کې د کوم ځای نه راغلی دي دغه کسان. یو بله پوښتنه به وکړم ستاسې د خپل د ایتلاف په باره کې چې سیاسي مخالفت کوي. تاسې داسې څرګنده کړې ده چې د افغانستان اکثریت خلک تاسې سره دي او د حکومت خلاف یو سیاسي تحریک لرئ. تاسې اکثر ستاسې د تحریک غړي د حکومت غړي هم دي او په پارلمان کې هم ناست دي. څنګه ولس قانع کوئ چې تاسو ته د اعتماد رایه درکړي؟ د ما دا نه ده ویلی چې د افغانستان اکثریت خلک ما سره دي. زه دا ادعا کولی شم چې زه د افغانستان د اکثریت د خلکو د افکارو نمایندګي کوم په هغه اصول چې افغانستان ته خلک ګوري. او د یو خو د جمهوري ریاست انتخاباتو کې چې تاسو دوه رایه وګټله په دې مې اتکا وکړه ځکه تاسو یادونه وکړه. او په هغه کې خو ثابت وشو چې سره له دې چې ټول هغه قوت د حکومت خواته و د خلکو حکومت بیا بل خواته و. زمون کې د ائتلاف غړي په پارلمان کې دي. په حکومت کې مونږ آزاد د لوړپول حکومت چارواکي زمون د ائتلاف اعضاوي نه دي. خو د فکر مراتل خدا دا ائتلاف یوازې یو تشکیل نه ده، دا یو فکر ده د تغییر په خاطر د نظام په نظام کې د تغییر راوستل په خاطر د خلکو د ژوند د بهتر کیدل په خاطر د سولې راوستل په خاطر دا یو فکر ده. دغه فکر مراتل په ټول افغانستان کې زه ویلی شم چې اکثریت د خلکې کوي. دننه په حکومت یاد باندې پوهېږم. مننه. موږ سره ډېرې پوښتنې وې. کاشکې وخت وای. پارسوره ډېره مننه چې نن سره پروګرام کې مو تشکر. مننه.